ویلی چې نن هغه خلک چنګروز دره ده نن هغه خلک چې هندستان ته وتم کی په ور کاوله هغه خلک چې امریکا ته وتم کی په ور کاوله هغه خلک چې په افغانستان کې خلک په ډراول نه دی میزور واستلی دوناته درولی وړی ته درولی نن دایر ته وایي چې مو دفتر مخته پنډي زه متسول کې په خدای مې دا کسان وي چې کتو ته مې وس نه در ورسېده د تو نسل چې زه پرېږده زو خاندیر وم ملګری انشاءالله تعالی زه په هره موقع در سره ویلوړ یم سره همې ټول ملګري ویلوړ یي وزیر ځو مسی ځو زوړدو سلیمان خیل ځو دوتڼۍ د هغه په منځ کې ما کوي قسم یې درته وکړه دا یو د داسې تقسیموي داسې وړ وړو د چتري ټول پښتین کوم د پوره په یوه دوی بنه شي نن پښتین کوم پله خبر دی چې چیرته جوتای وشه چیرته هغه وشه هغه پوره تکړه شي او زه خصوصا چې میز مشره طبقادو میز مشرون دي هغه میز ډېر قدر کي خو دا درته ووایه که څرنګه چې مخته د ده د پوره و مخته ورته راون وې تو ورته ویلل چې دا د میز ملک دی ملک هم ولیده غونډه ولیده مشرونه ملکونه ټوله کومه ولیده دغه ملک میشته هغه نه کړه ویز د خپل حق د پوره ته مو ته مخته شه زه د سپوهي ته ته مې مشر ده د لشکر ته مې جرنیل مشر ته مخته شه د خپل حق پوښتنه وکړه زه د توسه ټوله یوري بیا شکریا ادا کوه او انشاءالله تعالی نه ټیټیږي نه ځوریږي نه ډاریږي نه د چا په پشې په نویر ووځي انشاءالله تعالی د دشمن په مخالف به نه ګولۍ په څټ به نه خوري یا وې په تاندي خوري یا وې په زړه خوري Я бовар да рука стаи, мога ватан да ватан. Шур наш кам ке стаи, стирка ки се шабас.